خورا شو ماشوم دی من ترا شو ترا شو دا الله دی الله دی غور زیړ کا ته په دې ویډیو کې سوه یې کنه ماشوم اس حساب دی جون خطیریږي ولې تیریږي بل دې سکار کوي نن بخشي بخشي کوي ماشاءالله زمیدار دی ها زمیدار دی نه بولا نه نه لکه زمیدار دی زمیدار کوي کنه ها ته بس جوړیږي جوړشي نہ تہ چھ لوشی سب جوڑی گی ڈاکٹر بجوڑی گی انجینئر بجوڑی گی سب جوڑی گی ڈاکٹر بجوڑی گی ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبق وے ہاں سبق وے سویم کی دریم کی دریم کی ماشاءاللہ وڑی گے ماشوم دے خود دریم کی قابل بجوڑے دے قابل سبق وے ہاں لوشی مدرسہ وے سویم سے بارے سویم سے بارے قائدے دریم دریم سے ماشاءاللہ دوانہ گورے دنیائی تعلیم او دینی تعلیم دوانہ یو شان کر لکھا دا زمون دے پختنوں خایست دے دا زمون د پښتنو خولا ده د دوانه بالکل په برابرتیا کې روان کړلی او دوانه یو شان روان کړلی دا چې لوشي کنه دا به زمون د پاکستان روخانه کوي زمون د پاکستان نوم روخانه کوي زمون پاکستان زمون پښتو معاشره زمون پښتون کلتور دا به مخ په وړاندې بوزي چې لوشي ډاکټر به جوړیږي صحیح ده پاکستان لپاره بسکه صحیح ده صحیح ده ځه ورځه